سورة البقرة 26 نمبر آیت ہے، سورة البقرة 26 نمبر آیت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سورة البقرة سورة البقرة دريم ركو شروع دا الله جل شانه دا دين وران دي د مؤمنانو تذکرو فرمایل او ورپسې د کفارو مشرکانو تذکره او بیا الله جل شانو د هغې نه وروسته الله پاک به مؤمنانو له مسلمانانو له څه ورکوي څه سیله به هغوی ته میلاویږي الله پاک د هغوی لپاره څه تیار کړي دي په آخرت کې به الله پاک د ایماندارو سره څه معامله کوي او د کفارو سره به الله پاک څه کوي الله جل شانو د هغې تذکرو فرمایل اس پدی آیت کی ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا دی کی دا کفارو منافقینو پا قرآن بانی یو اعتراضو چونکہ دی قرآن منون کی نو قرآن تے اخپل اڑا او اخپل ذان نٹیٹو اخوا اللہ جل شانہو چیلنج ورکو کچریتا سوائے چی دا دا اللہ کلام نرے دا بلچا کلام نرے دا سخوم عرب یہی فصاحت او بلاغت کی تاسو ته یو لویه مرتبه حاصله ده نو تاسو داسې یو کلام داسې یو صورت داسې یو آیت جوړ کړئ هغه چیلنج هغه هغوی کې هغې کې ناکامه شو او عجز رالل د الله پاک د کلام مقابلې نه اوس د دوی سره نور څه نه وو نو دا اعتراض یې وکړو وایي دا کلام ځکه د الله کلام نه دی چې د لوی خلکو او د الله پاک ذات لوی دی دا خبرې به ډېرې لوی وي حالانکه وایي په کتاب کې په کلام الله کې بعضې مثالونه داسې دي چې هغه ډېر معمولي او ډېر بیکاره دي الله پاک وایي قرآن کې د ماشې تذکره کوي او دغه رنګ یې د مچۍ تذکره کوي د جولاګي تذکره کوي نو دا څنګه د الله کلام دی نعوذ بالله په دې کې خو د جولاګي او د ماشو تذکره موجود ده حالانکہ دا اللہ کلام نے پکارے دی کہ لوی لوی خبری وی بری کہ دا معمولی او داس قسم خبری نہ وی اللہ جل شانہ پخپلا د دی خبری جواب او د دوی دری اعتراض جواب ورکی اللہ جل شانہ فرمائی چیز پدی خبر نہ شرمیگم چیز یو مثال د یو معمولی شی مثال بیانو چاغ مچ دی یا ماشی دی یا دی د دین هم کم یو شی وی یو معمولی شی دی وی الله جل شانه چې په کلام کې دا مثالونه ذکر کړي دا د هغې خلکو لپاره چې کم مخامخ دي مخاطبین دي د هغوی د مثال د هغوی مطابق الله جل شانه دا مثالونه ذکر کړي او په دې کې الله جل شانه امتحان اخلي د ایماندارو خلکو په هغوی باندې ایمان کلک ساتي هغوی وایي الله پاک ورته دینه څه مقصد وي په دې کې چې رینو غلط څه نشته دا د الله پاک الله جل شانه مثال فرمایلی دی په دې کې به د الله پاک یو مقصد وي موږ پرې باندې ایمان دی او د بې ایمانو خلکو او کم خلک چې قرآن نه مني د هغوی وایي د دې به څه مقصد دي د هغوی په کې عجیبه عجیبه خبرې روباسي نو دقه مثال الله پاک د مؤمنانو دپاره د ایمان د سیواوالي درجه وګرځي او د کفارو فاسقانو فاجرانو معترضینو دپاره د هغوی دپاره الله پاک د ګمراهۍ ذریعه هغه الله پاک ګرځي الله جل شانو په دې آیت کې دغه فرمان کوي چې ان الله بشک الله لا یستحیی نشرمیږي ان دې خبرینا یضرب چې بیان کی مثلا ما
مثال لهغه بعوده د یوماشی فما فوقها یا د ماشینه هم یو معمولی شی وی یا فما فوقها یا د ماشینه بل غټ شی زونه ذکر کئ الله جل شانو مثال بیانول بانی شرمی گنا آپ معاوری کے ہم خلق کوئی دور پارا عجیبا عجیبا مثالونا خلق بیانی نو اللہ جل شانو ہم دا مثالونا مگا بتا خوب وایو یہ وشتے میں سپارے کی دارا جی چا اللہ جل شانو اللہ کی نجولاگی کم تذکرہ کئی نو حاغا دا پوہی را پارا دا غی او مثال ذکر کئی چونکہ انسان پر مثال دیر زر خب ہوئی گی دیر زر پی رسی دی وجن اللہ جل شانو دا مثال تذکرہ فرمائی والله جل شانو فرمائی چې دا زه پرې خبره نه شرمېږم که زه د ماشي تذکره کوم که د جولاګي کوم یا د دینه معمولی شی دی یا د دینه غټ شی دی دا د دې خلکو لپاره چې کم خلک هغه د قرآن ته ناست وي پرې باندې ځان پوهیږي الله جل شانو دا مثالونه فرمایي چې دا خلک پرې پوه شي اوس مثالونو سره پاره فاما الذین آمنوا پس هغه کسان چې ایمان والے دي فیعلمون نو هغوی پرې خبره پوهیږي انه الحق من ربهم چې دا مثالونه زموږ د رب د طرفه حق دی پرې کې هیڅ څه نشته دا حق دی سچ دی دا کتاب دا کلام الله دا الله کلام دی و اما الذین کفروا خو هغه کسان چې کافران دي هغوی منونکي نه دي د قرآن نو فیقولون هغوی د دې مثالونو په باره کې دا وینا کوي ماذا اراد الله بهذا مثلا دا الله پاک څه اراده ده په دې مثال سره دا الله څه مقصد دی چې کله انسان ذهن کې دا خبر رااله نو د قرآن حقانیت پړه کې نشته چې د قرآن حقانیت وي هغه چرې دا خبره نه کوي بس الله فرمایلی دی بس صحیح ده زه په کې چو چرانه کوم زه په کې خبرې نه روباسم دې وجینا چې کم خلک ځان ته پوهه وایي یا بعضې خلک هغوی داسې قسم اعتراض کوي نو که چرې پړه کې دی چې په قرآن نعوذ بالله د قرآن باندې یو داسې قسمه دغه کونه دی په خپل ایمانو یریږي ورې دا بعضې خلک ځان ته ډېر هوښیار وایي یا په تعلیم یافته کې یو لوی صحیح نو هغه نو صحیح ده ستا یو هوښیارتیا ده هر ځله په یو خپل دی را خو قرآن متعلق داسې قسمه مه کوه یا وایي یار دا ډېر پوه یم ما چیرې نو فلان کې مولا هغه وایي ما پړ کړی دی هغه ما له دې خبرې جواب نه یې راکړی داسې قسمه مه کوه که چیرې ته قرآن متعلق داسې قسمه کې نو پرې خپل ایمان دې ویریږه ځکه الله جل شانو په خپله پرې قرآن کې دې تذکره فرمایي چې یو سړی په قرآن باندې کلک ایمان وي هغه به چیرې داسې خبرې نه کوي نه به داسې اعتراضات کوي نه به خپل ځان شو کول لپاره دا وایي چې یاره ماره سړی پړ کو یا مې دا علما یا د عالم یا مفتي یا فلانکي مې پړ کو او زما خبره پي چې دې نو دا صحیح ثابته شوه نو دې خبرې نه یریدل پکار دي ځکه زموږ تاسو عقل دونه نشته چې موږ تاسو پرې قرآن پوه شو په قرآن پرې مثالونه ماره خپل ځان ورسو دا د الله کلام دی څنګه د الله شان لوی دی داسې د الله کلام هم ډېر اوچت دی موږ خپل کوشش کوو چې سره څه ځان پوه کړو خو هغه لوی سطحې والا موږ داسې نه یو چې موږ تاسو هو به هو په دې ورسو ځکه دا د الله کلام دی دا ډېر اوچت کلام دی په دې باندې زما ستا د عقلونه نه شي رسېدي بعضې خبرې ډېرې داسې دي چې په دې باندې زما ستا عقل نه رسي اگر چې سړی ډېر هوښیار وي ډېر تعلیم یافته وي ډېر قابل وي خو هغه پای کې چې دی نو پاتې راځي نو الله جل شانو فرمایي چې یضل به کثیرا گمراہ کو به پدی مثالو سره کثیر ډیر خلق و یهدی به کثیر او ہدایت الله پاک ورکه به پدی مثالو سره کثیر ډیر خلق لا ډیر خلق کوینه بازار الله وینا را به زما پیمان دی ابي کی خبرې نه کی ابا دې خلق هغه پای کی خبرې شروع کی لار چې گمراه شي و با یضل به الا الفاسقین الله جل شانو فرمای گمراه کی گنا پدی مثالو سره الا الفاسقین مگر فاسقان خلق فاسق څه ته ویلی شي فاسق هغه ته ویلی شي چې ګناه کوي د الله پاک نافرمانی کوي توبه نه وباسي دې ته فاسق ویلی شي فاجر هغه ته ویلی شي چې ګناه کوي غلطه کوي او خلکو ته بیا اعلانونه کوي ما دا کار وکړو ما فلان کې ته فاجر ویلی شي نو فاسق فاجر مؤمن ته هم په مؤمنانو کې بعضې فاسقان وي چې صغیره ګناهونه کوي واړه ګناهونه کوي خو توبه نه وباسي دې ته فاسق ویلی شي مومن دی خو فاسق دی کافر فاسق دی خو هغه فاسق کې بیا لوی مرتبه والے دی هغه چې دی نو لوی فاسق دی ځکه چې هغه د هر څه د الله پاک ټول فرمان برداری نه وتی فاسق ویلی شي د الله د فرمان برداری نه مخ اړول نو په دې کې واړه ګناهونه هم راځي غټ ګناهونه راځي ټول پکې راځي خو بیا ایمان والداري چې هغه بیا ایمان ورسره دی او دی فاسق دی او کافر هغه کافر هم دی فاسق هم دی ځکه هغه د الله پاک د ټولو احکاماتو نه چیرې نو هغه څه کوي هغه مخ اړوي د هغه نافرمانی کوي نو فاسق او فاجر په مؤمنانو کې هم کیدی شي او کافر هغه خو فاسق او فاجر هغه دواړه دي.
اس اللہ جل شانو فاسقان یعنی فاسقان کم خلق اللہ جل شانو یوسو صفاتون بیان الذین فاسقان حق خلق دی ینقضون جماتوی عهد الله وعدد الله کم وعدد الله مفسرین فرمائی وی چی سمرا دا اللہ پاک حقوق تی دا طول دا اللہ پاک وعدی دی اگا اللہ پیدا کردی ام اقل را کردی دی پا دی اقل معنی زی صرف یو اللہ پی جنم اگا یو اللہ تا سجدکم اگا یو اللہ تا با چگی وهم اگا یو اللہ نا با مرست غوارم اگا یو اللہ نا با دعاگانی غوارم دا غنی لو بلچا تزا نا سجدکم نا با دعاگانی نا مرستا نا تاون دا اللہ نی لو بلچا نا غوارم او کچری سڑی غواری دا غ فاسق تا دی لخبل وادمات دی بعد مفسرین فرمائی وی وعده ما تول وی دا حق دی کما وعده اللہ پاک دا طول انسانان ناغستی وا حدیث ذکر کردی دی مفهوم دا سیدی وی کلی چی اللہ جلی شانو آدم علیہ السلام تو سلام پیدا کو نو دا غد املانا دا طول چی سمر تا قیامت پوری دا غد بچی با پیدا کی دا طول اللہ پاک دا غد املانا رو وستلا او دا عرفات میدان سرا دغل دکی وادی نعما و طویلی شی دا عرفات میدان سرا فات یو ونڈی را کہ عرفات میدان پہ کم راضی وہ دل دے کہ اللہ پاک دا ٹول حاضر کرا اور دے ٹول تا اللہ جل شانہ وہ فرمائل چی زستا سو ربیم زستا سو خدیم زستا سو اللہ یم ٹول و تا اللہ ستو بے ربکم دا قرآن کی تذکرہ موجود تا ٹول و تیوی قالو بلا ولی نتظم گا ربستان اللہ دن بل سوک نشتا سمرہ انسانیت دی کہ آگا ہر سوک دی دے ٹول دا وعدد اللہ سرکڑی دا بیا اللہ جل شانہ فرمائے کہ پڑے خبر ابان استا سو دا پلار آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہم گواش پڑے خبر ابان دا و اسمانوں و وز مکیف گواش او دا دی خبر دا یاد دہانے لا پارا با زتا سو تا پیغمبران را لے گم اسمانی کتابوں را لے گم دا خبر ابا دا وعدہ بتا اس تے یادے دی ٹول وتا پا یک زبان سره دا جواب ور کو چھ او بالکل تو زب غرب استان لزم بل خدین شبل رب نشتا وچ انسان دل تراغي نو الذين ينقضون عهد الله ده الله سره دا وعده دي ټول انسانانو کړي وا دلته غوا ده ما تکړه دي وجنه الله پاک یا دي هادي کوي چې تاسو د خپل رب سره وعده کړي وا الذين ينقضون عهد الله تاسو غوا ده هي رکړه تاسو قران کافران او فاسقانو شرکم شورو کو کله ورته سجدي کوي کله اورته کوي کله ستورو ته کوي کله غوا ته کوي کله چلینو بوتانو ته کوي کله سکه کوي کله سکه کوي اے دا الله پاک غوا ده هي رکړه اللہ پاک دہا کی تذکرہ فرمائی الذین ینقضون عهد اللہ دا فاسق سڑی بنا کر جنہیں بہ وعدہ ماتے دی بہ وعدہ دا وعدے دا لوت بخیال نہ ساتھی من بعد میثاقه ورست دا پخیدون ورست دیم نمبر ویقطعون ما امر اللہ به ما تویبا ما حق احکامات حق کارونا حق خبری امر اللہ به شدکم اللہ پاک امر فرمائے لے رہے اللہ جل شانہ فرمائی چې داسې کوي دا یو الله منه دی هغه ماته د الله سره نوذ بالله نور شرکا ګرځي الله جل شانو فرمای پټول پیغمبرانو باندې ایمان راوړي بعضی خلک بعضی پیغمبران مری بعضی نه مری الله جل شانو فرمای ټول زماس باندې کتابونه لري پټول باندې ایمان راوړي بعضی یو مری بعضی نه مری نو دغه د الله پاک هغه ابر هغه مات هغه سر دنا راسي ایوس ولا الله جل شانو فرمای چې تاسو دا یو ځای کوي دوی ماته وی پدی کی وئی مفسرین فرمائی وئی پدی کی دا اللہ پاک ٹول احکامات رالا سمرا چا اللہ پاک عبادات تی معاملات کی سری اخلاقیات تی دا ہر سا پدی کی راضی رشتہ داری ساتل دا گاونڈیان و حق ساتل دا عبادات و خیال ساتل دا ٹول پدی کی راضی چی کم اللہ پاک امر کرے دی اگا ٹول سر تا رسول دا جوڑا و حل دی او دا سر تا نرسول دا ماتول دی درے با تذکرہ دا فاسقان و صفت بیانی ویفسدون فی الارض فاسق نہ خدارہ چلے و پدمکے کی فساد کی دے و پدیر کی نوی نوی خبر رو باسی دے با قتل و غارت کی او ڈاکے با چھے غلاگانے با کی وینی بتو یہی عجیبا عجیبا خبری با کی ویفسدون فی الارض فمکہ کی با فساد خدار فاسق سڑی نہ خدا اللہ جل شانہ فرمائی دا خلق با اولائک هم الخاسرون دا خلق طول پٹولا نقصان چھتے ہون کی دی دنیا کی بم نقصان ہے وی دنیا کی بم ذلیل ہے وی اور دنیا نہ بادشاہ کمجور نہ اللہ کی بم ذلیل ہے وی اللہ جل شانہ دا عمل کل توفیق رکھے.